بسم الله الرحمن الرحیم زم شریار خان امید درم تاسو به سونه ملګری سونه مسافر ما سره زما په دې زما تر په ټول تاسو السلام علیکم سونه مسافر دی په هر ملک دی پریشان دی قرضې به دی بیماری ده په کور کې مسلې دی او چې زه دغه مسلو نه دغه پریشانو نه د قرضو نه د کفیل مشکلات نه وتل غواړم د دې کامیابی یو راز دی انځه وخت مونږ خدای سحر مس ډیر لازم دی څنګه چې ته سهار پاسه الارم دل گولی او چې زبزان ډیوټه درسم د کشان یوزان سره عہد وکړه چې الله زب سهار پاسما مستب زما جمعه تب زما قران تلاوت پکوم او بیا به امامت سره مس کوم نو تو ګوره ستا جون کې څنګه تبدیلی را دي زمون خلق دی بس او چې مس کوي منځو کې خو بس هغه الارم مطابق را پاسي پنځمنټ په ټیم می اې کې ناشتو کې زر پکې منځو کې او بیا په منډه منډه هغه ځای ځان رسي کم ځای کې دغه ډیوټي نو سهار هم ځان سره عہد وکړئ الارم وکړئ الارم ولګوئ چې یار زه به سحر مس کوم او الله سره به زه گفتگو کوم زما چې څونه پریشانۍ دي ټینشنونه دي دا به زه الله ته بیانوم چې الله په ما مهربان شه ګوره غفور رحیم بادشاه دی د ځمکې لاندې ځناور د بر کوم هوایي ځناور دي دنیا ته هغه ټول رزق رسوونکي والی بادشاه دی نو ستا خو معمولی غوندې یو پریشانی ده ستا څه خیال دی الله تعالی به تا نه اوري نو دا که ژوند کې وای چې زه ژوند کې کامیاب جل تیرېدل غواړم نو دا عہد وکړې چې سهار به زه دا ما ځان سره نن عہد وکړو چې زه به سهار لمونځ نه پرېږدم ګوره نیمه ګنټه مخکې پاسه خو که وایي چې یاره زما خوب برابرېږي نه نو نیمه ګنټه مخکې ودوشه خو دا سهار لمونځ چې درنه تیر شي نو بیا دا بار بار نه راځي تاسو به د مرغو د آوازونه اورئ یو لږ محسوس کړئ سهار ټیم چې کوم دا فرشنس وي او دا کوم زما خیال دی چې هر جمعات کې زه ګورم نه درې څلور صفه وي یعنی په هر ځینو کې تاسو ګورئ که نه نو که چېرته داسې پروګرام وي که نه چېرته میلس وي زما خیال دی هر کس په منډه والی نظر ته وایم یار شاره که ژوند کې کامیابی کول خپل ژوند بدلول غواړئ کامیابیدل غواړئ نو سهار موس ډېر پابندۍ سره شروع کړي یقین وکړي که تا سهار تاړه سره ملوم نه شو مزدوري مو نه شوه که نه زړه به دې مطمئن وي ولې چې تا الله سره سهار سهار گفتگو کا الله غفور رحیم دی او الله یې کولو والا دی صحیح ده دې دنیا ته چې ته راتلې تا هم پته نه وه چې زه ته ستا پیدایش په کوم ځای کې دی ستا رزق څومره دی تا هر څه لیکلي دي خو او بل دا مونځ چې ته کوې دا هم ته ځان دپاره کوې خو دې سره چې سهار راپاسې لغون ته هغه ستا وجود کې یو انرژي راشي هغه په مخ چهره کې یو قدرتی او رونق راشي جسم کې اولاد کې خوشحالو کې برکت راشي نو کوشش کوي ملګرو زس مولا صدقه نه ما خو زما سوشل میډیا پلیټ فارم باندې زګور ما زمون ډیر خلک چې دین هغه دغه شذونه کې لکم دین زو هم چیرې په خپل پلیټ فارم باندې ز دې مطابق هم زړه سره ویډیو ورکوم او تاسو ته ریکوست کوم چې داسې قسم یو پیغام می هغه شیر کوي او نو ګوره داسې څومره خوند کې چند کسان دی لار خاموشی خو هم ډیر زیات سکون دی نو که تاسو ته ښکاري چې دا پیغام صحیح وو مخکې پیغام در سره شیر کړئ مونځ لازمی مونځ په هر حال کې کوئ صحیح ده د کامیابۍ راز ستاسوونه کامیابۍ راز دی هغه په مونځ کې دی ولې چې ته پنځه وخته الله تعالی سره گفتگو کې کلام ورسره کوئ نو ما ته اجازه راکړئ ستاسو ورور ستاسو ملګری شهریار خان السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ ویډیو سره شیر کړئ السلام علیکم